په دې خلیلا په غریب کې هم دې په دې وسه کې هم چې کله تلې تا خو یې چې زب زلا شم زبا پام تر شم ډیر مې یادې خپل وطن خلا تیار نه هم زلا پرزګار نه هم سمرا مزدوري باپ وی سمرا پغر مو وی خون پسرو لم کو وی سوچ می قسمت وی تر هغه بز مزدور یم سو بز مجبور یم دغه مجبوری سمون غریب وسره تل پوی تا پاستا زل پوی خدای به کړی.